بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد تلویزیون قدمن لیدونکو سلامونه ونی که هیله مې ومنه خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوشاله بیا سی له خوښۍ څخه ډک ژوند ولري. درنو لیدونکو د اختر او رنگونو خبرونه ده چې تاسو له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ. الله دې وکړي تاسو هم سره د خپل تر پای شیبو ملتیا وکړو. دغه لوی اختر لپاره چې کومه ځانګړې خپرونه موږ خپل هیوادوالو لپاره نیولې ده، غواړو چې تاسو هم څو عزیز موږ سره په خوښۍ کې تیر شي او په دغه خپرونه کې موږ تاسو ته بیلابیلې برخې چمتو کړي دي او غواړو چې ستاسو اختر هم له ځانه سره رنګینه کړو او بیا هم د لوی اختر مبارکي خپلو ټولو افغانانو مسلمانانو ته، هغه که په هیواد کې دي یا د هیواد څخه بهر دي، د لوی اختر مبارکي ورته وایم. الله دې وکړي چې دغه اختر د ټولو افغانانو لپاره، هغه که په هیواد کې دي یا د هیواد څخه بهر دي، د صلح او خوشبختۍ، ارامۍ او خوشحالۍ څخه ډک اختر اوسي. الله دې وکړي چې د دغه اختر په رارسېدو سره او د دغه اختر په تېرولو سره په افغانستان کې د داسې ورځې شاهدان شو چې نور موږ ټول خپل افغانان چې په نورو هیوادونو کې هم دی راشي خپل ګران وطن افغانستان ته او دلته د یو چت لاندې ژوند وکړو او خپل وطن په خپلو مټو باندې اوږه په اوږه په همکاریو په دوستیو په افغانیت سره آباد کړو. درنو لیدونکو بیا هم د لوی اختر په ویاړ ځانګړې خپرونه ده چې تاسو یې د شمشاد تلویزیون څخه دم ګړۍ ګورئ. په دغه خپرونې سره بیلابیل میلمانه شته دي او بیلابیلې برخې لري. تاسو به دغه خپرونه راسره تر پایه ګورئ او د خپرونې څخه به هم تاسو خوند اخلئ. هغه هیوادوال چې زمونږ د هیواد نه بهر دي، مسافر دي، زمونږ دغه خپرونه ګوري، الله دې وکړي چې دوی هم د خپل وطن مینه پرې پاته شي. په دغه خپرونه کې چې کوم افغانان موږ سره راغلي دمه دي، ځینې شخصیتونه راغلي دي راسره دمه دي په خپرونه کې، د دوی سره به په تیرو اختونو په اوسنۍ اخترونو د دوی په دندو په ژوندو په ورځنۍ چارو به هم ورسره خبرې اترې کوو. تاسو هم خپرونه راسره تر پایه ګورئ. بیا هم هغه ډېری هیوادوال چې دمګړۍ زمونږ خپرونې سره یوځای شول، زمونږ خپرونه ګوري، بیا هم زمونږ د لوی اختر مبارکي د شمشاد تلویزیون له آدرس خپل ټولو افغانانو ته وایو. الله دې وکړي چې ټول له خوښیو څخه ډک ژوند او ښه اختر ولري. نو میلمانه راسره دي، میلمانه به راغواړو، دوی سره به هم خبرې اترې کوو. دغسې به سره مخته ځو او د اختر رنګونو خپرونه به تاسو ته هم داسې په رنګارنګ درته ساتو او تاسو هم خپرونه کې راسره اوسئ. د خپرونې کوم میلمانه چې راسره دي سټیج ته راغواړو، لومړی چې کوم دوه شخصیتونه دي هغوی ته بلنه ورکوو چې سټیج ته راشي. محترم عبدالحکیم همت اخونزاده د پولیسو د اکاډمۍ عمومي قمندان راسره ده. همدارنګه تر څنګه محترم محمد عثمان تورابي د کاپیسا امنیه قمندان صاحب هم راسره ده. د دوی سره به په اخترونو غږیږو، په پخوانیو اخترونو، په اوسنیو اخترونو، د دوی په ژوند باندې، په ورځنیو چارو به ورسره خبرې اترې کوو. تاسو هم خپرونه راسره تر پایه ګورئ، زموږ ملتیا کوئ. اخونزاده صاحب محترم، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. لوی اختر مو ډیر ډیر مبارک. جی مبارک دې تعالی دې ټول په خیر راغلی امت مسلمه او ټول افغانان او تاسو ته نه تراوی سه محترم تاسو دې هم لوی اختر ډیر ډیر مبارک دې خیر راغلاس مهرباني تاسو بدل تکې نه په خیر راغلی الحمدلله خیر اوس جون په خیر ده خوشاله سلامت اوسې شپې ورځې په خیر دې ان شاء الله چې الله دې وکړي چې په ټول هیوادوال به هم په خیر سره تیریږي. اخونزاده صاحب تاسو ته هم لمړی د لوی اختر مبارکي وایم. الله دې وکړي چې له خوښۍ څخه ډک اختر مو را پیل کړی. تاسو هم اختر مبارک. خدای تعالی دې د ټولو هیوادوالو قرباني وي، طاعت او عبادت قبول کړي، او الله تعالی دې دغه اختر ذریعه د سوکالي وګرځي. الله تعالی دې د هیوادوالو د خوشحالي وګرځي. قدرمن ډېر زیات مننه کوم. تورابي صاحب تاسو ته هم ښه راغلاست وایم. بیا مو هم لوی اختر ډېر ډېر مبارک شه، په خیر راغلی. خیر مننه، خوشحاله اوسئ ستاسو طریقه تاسو ته ملګرو ته او بیا هیوادوالو ته، هغه هیوادوالو چې بیا د هیواد نه بهر دي هغه ټولو ته د خپل طرفه د اختر مبارکي وایم. مننه کوم، ډېر زیات مننه کوم چې راغلی. د اختر شپه مو زموږ سره په شمشاد تالار کې او د شمشاد تلویزیون د لارې نه خپلو هیوادوالو سره چې د افغانستان په هر ګوټ کې دي، هر ولایت کې دي، هیواد څخه بهر دي، زموږ خپرونه ګوري. الله دې وکړي چې دوی هم د اختریز شیبې زموږ سره دلته تیرې شي په خیر سره. تاسو نه مننه کوم چې د غزې مینه موږ ته برابر کړی. خیر اوسئ، کور ودان، سلامت اوسئ. رازو اخونزاده صاحب تاسو ته چې اختر دې څنګه را پیل کړ، څنګه ده قربانۍ لپاره دې چمتوالی نیولی او څه دې واخیستل؟ قدرمن سي د اختر د پاره خو طبعا چون ابراهیمي سنت ده او بیا قربانی د اسلام په تاریخ کې موږ تاسې باندې یو فریضه ده. لله الحمد هغه قربانی چې موږ په خپل کور کې د کور او د فامیل د اعضاو د وس او توان په بنیاد سپې فرض ده. نو زه عادتا واړه مالونه اخلمه، موږ په خپله اصطلاح کې ورته
پسونه یم ران ویایو هغه اخلم او سشکل د پارم د سی وکړل سی یو څوم کورته او یو څوم د دې ورستی ناورینونو سپه هیواد کې پیښ شوی دی او سیلابونو خلک متضرر کړي او یو څوم غوی ته د اختر په مناسبت باندې ورسره خپل قربانی یغو ته وغوښتل سی ورې کو الله تعالی دې قبول کړي. او ما ته هم اخندزاده صاحب د سیرلی خو ډیر زیات خوند راکوي چې ما هیر نه کېږو د قربانۍ بابا. نو دا خو امرو تاسې کلتوري او دینی تقریبا وجیبه و د بیا د ابراهیم علیه السلام سنت ته بیا د ابراهیم علیه السلام ضیافت هغه خو بیخي تاریخي ضیافت به یې کوو. نو په دې روزو کې خدای م راوله داسې دوستانو ملګري د هغو دپاره موږ اختصاصي غوښه ساتو او بیا یې موږ د خپل طرف د پکتیا یا پکتیکا د اصولو مطابق د هغې عنعنې مطابق ډېره ښه شروا ورته تیاروو او ورسره د سیرلي غوښه په کې واقعا ښه خوند کوي. او ډېره مننه سلامت اوسې خوشحاله اوسې اخندزاده صاحب. دا راته وایي چې په اختر کې دې خپلو محصلینو ته عسکرو ته څومره عیدي ورکړ؟ اختر مبارکه یعنې دیر نغدی نغدی شو سوال موکو وز دیسی نویست گیله وکی وی ایسی غوت مر کلی دی او ما تا دیر او داغه سی و نسی دی معمول مطابق هاگ پرسونل سلم رسر پو اکادومی که پاختر که پاتی وی او یا هاگ مجاهدین سی پا اکادومی که دلی تلمر سر پاتی وی او ایغوی پا استلانو کریوالی لری ایغوی تا کلوملی کدم که دی اسلامی امارت تا و دی کورنوی چار وزارت دی رهبری لخوازینی مناسب دی عید پا مناسبت باندی قربانی وی تیاریزی البته پا متحید و اجتماعی شکل باندی او دیغا نعلاوه هاگا چه وچه و لمدمی و سیاغا پا کورونو و پا افغانستان که رای جو رواجی مجا هاگا طولو تا تیارو او پا این حال که د کورنیو چارو وزارت د سرپرست وزیر یا د رهبری له طرفه کله کله د سیوسی سی موږ د په اختصاصي ډول باندې هغه مجاهدینو ملګري چې هغه هلته په اصطلاح نوکري والي وي یا د امنیتي یا داخلي مسایلو په وجه باندې په اکاډمي کې د اختر په شپو کې پاتې وي هغوی ته موږ د اختر جامع ډالۍ کوو او بیا د اختر په ورځ کله هغوی سره مخ شو. البته محصلین سی تاسو سوال وکړه هغه د موږ په اختر کې رسخت وي په خپلو کورونو کې وي او دغه پرسونل سی له موږ سره پاتې دی د اختر یعنې دلته دین بچت وکړه کماندان صاحب او طبعا ما شمشاد سره سوال ته د مخکیز خامخا تاسو غوندې ځوانان به سی غوتم یو بچت وي ډېر مرانه سلامت سی خوشاله اوسې دا اختر مبارکي چورکې د معلومی دی چې کته کل په دې جب کلاس کې راواسي چر سره نو ز دغه خو د هر چا خپل طبیعي او خوی او عادت وي ما عادت د موږ کورنۍ او اقاربو ته معلوم ده. زه یو د وړو ماشومانو سره ډیره مینه لرم بې حده زیاته اخترونه کې کبال اخترونه نام هر وخت او د هغوی دپاره زه کوشش ده کوم چې زه نوې پیسې وساتم کاپی او هغه بیخي او کاپی او هغه مې تقریبا په لایده جیب کې شي بیا د اختر په ورځو کې هغه جیب ډیر ډکوم دروندی نو بیخی دروندی نو هغه معمول دائما برقرار ساتم بیا په اختر پروازو کې خطبا حتی ځینې ډیر غټان ځوانان د سرامخ کې هغه وی لکه زه چې در مخ ته شم او دی براکی نو هغه بیا دغه خونو سو پرې شولای ډیر مننه سلامت اوسې رازو ترابی سیب تاسو ته چې د ژوند سوم اختر مو ده د ژوند تقریبا سبب یادیږي سبب نه یادیږي یعنی د معنا دا چې ټول ژوند کې تقریبا دغه یو څلوېښتم اختر به مې وي څلوېښتم یعنی مطلب څلوېښت کاله چې ژین اتیا اختر راځي وو اتیا یعنی د ژوند اتیاوم اختر ده اتیاوم اختر ده انشاءالله څنګه ول دغه اخترونه پخواني اوسني توپیر د پخوانو اوس اختر خدا سی وی چې طبعا دغه په ټول کال کې دغه دو اختر وی چې د مسلمانانو لپاره په ټوله دنیا په ټوله نړۍ کې د خوشحالي ورځ وی یو څو اختر خو به داسې تیر شي وی چې موږ پیدا او زموږ به یاد نه وي او بیا چې کله موږ ځواني ته رسیدلې او بیا وخت هجرت وو په هجرت کې بیا دغه سي اختر چې به کله راغله نو طبعا موږ بلک کم کې ماشومان بمو
خو ډیر خوند وکاو ځکه چې یو به د هجرت وخت وو دویم چې کله به خوشحالي راغله نو هغه ټول دردونه به په اختر کې سره زم شو ختم به شو بیا چې کله به انقلاب راغلی د انقلاب اختر مو بیا په درد غمونو د شهیدانو په وینو د کونډو په ژړه په دردونو دا مو هم لیدلی یعنی دغه شل کاله چې بیا تیر شوي دي دغه غمونه بیا په خوشحالۍ نه دي لیدلي اوس دغه درې کاله چې بیا راغلی دي الحمدلله فتح راغلې ده نو بیا مو د هوا دغه زوریدلي کړیدلي او دردیدلي خلک چې په دې اخترو کې وینو یا د هغوی اولادونه وینو یا هغه ملت هغه خلک چې د هغوی بې سرپرسته وي اولادونه یې په کور وي پلرونه نه وي نو د هغوی کورونو ته چې کله ورځو د هغوی سره اختر تیرو نو هغوی ته هم خوند ورکوي او موږ ته هم خپل خوند او مزه واخیسته په دې خاطر چې د خپلو اولادونو د بچو د بېوزله د هغوی لاسنیوی کوو اختر ورسره تیرو نو اوس ته لا زیات خوند اخلو بلکل د ماشومتوب د اخترونو دی یادونه وکړه چې ماشومتوب کې اختر ښه و چا ډیر نازولې او ماشومتوب کې چې هغه ورځ په اخترونو کې ډیر خوشحاله وي هغه کوم اختر و او ډیر ناز چا درته در نو افغانان داسې دي چې تقریبا خوشحالۍ کمې لیدلې دي خو زه خپل چې درته وایم زه چې کله د تقریبا کال ته نوم رسېدلی چې د شوراویانو په وخت کې مې پلار شهید شه هغه یو جهادي قومندان بیا کونړ کې شیګل ولسوالۍ په نامه یوه ولسوالۍ ده بیا شینکوړک سیمه کې هغه بیا مخامخ یو جنګ کې شهید شه نو بیا دغه اختر یې بیا داسې څه چې تېرېدلې نو چې کله پوه شو چې اختر دی پلار به رایادېده اوس که هم کوم احساس ما سره راسره د اعتمادو دغه احساس دی چې ما خپله لیدلی نو وخت همدغسې تیر شوی په هغه وختونو کې نو د درد سره ډک اوس چې کوم احساس هم دی احساس هم دا دی چې اوس دغه خپل هغه احساس چې موږ مخکې راغستی و چې اوس یې په خلکو تقسیم درنو لیدونکو تاسو د ترابي صاحب د څېرې سره او کارونو سره اشنا یاستئ سوشل میډیا کې به مو ډېر زیات لیدلی وي چې هغه کومو غریبو کورنیو ته دوی ورځي او اوس د داسې ولایت امنیه قومندان ده چې هغه ولایت د میلمنو دپاره یو کور ده یو حجره ده یو دیره ده نو سږ کال اختر کې به انشاءالله چې د ډېرو افغانانو دوستانو د خپلو ملګرو د کونړ د ولایت خپلو خپلوانو میلمستیا هلته ډېره زیاته وي ځکه چې کاپیسا ولایت خلک ډېر په چکر راځي کوربتوب وي که هلته هغوی به دلته راځي نو اختر به دوه چنده وي انشاءالله چې داسې وه چې تېر اختر کې هم زموږ مسؤلیت کې یو اختر دغه کوچنی اختر تیر شوی دی تر ډېره حده میلمه پالنه کړې ده الله تعالی دې قبول کړي څونه سیلانیان چې راغلي دي په هیواد کې د مختلفو ولایتو نو زړه دروازې مو ته خلاصې کړې وې او ما یې خپله خدمت کوو خپله خدمت ته ولاړ یم اوس هم غواړم چې په هیواد کې چې څومره زموږ وروڼه دي هغه راځي کاپیسا ته خامخا به میلمه پالنه کوو انشاءالله ما او جرمل صاحب هم دعوت کوي په دواړوما د پاتې قومندان صاحب اخندزاده صاحب یادونه وکړه چې اتمن نو موږ به هم راځو له خیر سره څومره ورځ زه په خیر سره چې بیا تم بیکاره اوسې نو اوس کله دی دعوت راکړي نو زه خو خوښه مې دا ده چې داسې بې دعوته راشي سیلانیانو سره به راشي موږ به هم خوښه دا وي چې زموږ ولس او زموږ نظام چې دی بس دا سره شریک دی انشاءالله نو هر کله چې راتلی زه به هم په دروازه ولاړ یم زما معمول هم دا دی چې زه سیلانیانو ته په دروازه ولاړ یم او هغه لاس ښکلوم تندی ښکلوم بیا خپل کاپیسا ته راداخلوم تاسو دې مې الله راو انشاءالله ډېر زیات مننه سلامت اوسې خوشحاله اوسې په قربانۍ کې دې څه ډېر خوښېږي چې قرباني لکه څنګه چې اوته اخندزاده صاحب اشاره وکړه دغه واړه مالونه زما هم خوښېږي خو کله چې ځان دپاره مال اخلم هغه نه مخکې کوشش مې دا وي چې ځان سره یو څو کورنۍ نیسم او هغه کورنۍ چې د هغې فلرونه چې دي هغه د دنیا نه تللي وي یا شهیدان شوي وي یا وفات شوي وي او په وطن کې همدغسې بې وزله خلک شته نو اول هغوی ته قرباني اخلم د هغوی کورونو ته ځم کله چې هغوی نه مطمئنه شم بیا د ځان دپاره دوه پسونه اخلم خپل ځان دپاره هم او بیا مې چې کوم پلار شهید شوی دی هغه دپاره هم قرباني کوم او د خپل اولادونو دپاره هم کوم اخندزاده صاحب حتما به ځونو په خیر دوه پسونه ما تا دپاره آماده شي انشاءالله په ګډه به ورځو که خدای تعالی اخندزاده صاحب ته مخکې یادونه وکوله چې ځینې محصلین په اختر کې رخصت کېږي دا کوم چې راغلي دلته موږ سره تالار کې ناست دي لیدونو کې تاسو منظور کې ګورئ نو دا ټول نوکري دي نو د دو ټوله اختر مبارکي در باندې حق ده انشاءالله چې انشاءالله اوس خو ستاسو تذکره وکړله نو بیا خو بیخي لازمې سولله او دوی خو یقینا قرباني ورکړې ده دوی د نوکري برکت ته سي هغه نور محصلین او پرسونل هغه په اخترونو کې د خپلو کورنیو سره د اختر خوشي ولمانځي او د دې دوی په مټو باندې او الله تعالی دې مزید توفیق او د هیواد او دین د خدمت الله تعالی مزید توفیق ورته نصیب کړي
ډیره زیاته مننه رازونه اوس د محصلینو په ژوند او د دوی په دندو چارو به هم وغږیږو. د نظام په برخه کې د دغسې محصلینو مسلکي زده کړه څومره مهمه ده؟ ما خو په خپل نظر باندې عام له دی که هغه د نظام مسله وي او که په شخصي ژوند کې وي، که یو شخص یو انسان په یو کار کې شروع کوي بهتره به دا وي چې هغه په مسلکي ډول باندې هغه کار ته ور وړاندې شي. که یو څوک امامت کوي، په کار د دې امامت په مسائلو باندې په مسلکي او تخصصي ډول باندې پوهېږي. که یو څوک طبابت کوي، طبعا هغه به مسلکي ډاکټر وي. بیا نظام چې هغه د ټول ولس او د ټول هیواد د ساتنې، رهبری او مدیریت دنده په غاړه لري، په هغه کې که په هر ارګان کې لازمه دا ده او مناسبه دا ده چې هغه په هغه ارګان او په هغه رشته او په هغه مسلک کې متخصص او مسلکي وي. من جمله چون موږ د کورنیو چارو وزارت تړوند د پولیسو د ارګانونو سره نسبت ده، بیا خاصا اکاډمي پولیس د پولیسو د معیاري او مسلکي زده کړو مرکز ده. د موږ فیل مجموع محوري تمرکز په دې باندې ده چې د موږ پولیس په مسلکي ډول باندې وروزل سي. د پولیسو سروکار هغه له جرم پیژندنې، د جرم مخنیوی، د مجرم سره سروکار ده، او د دې ټولو اړخونو سره که دوی مسلکي نه وي نو هو مسلکي چلند نسي کولای. په غیر مسلکي توب کې بیا د موږ هیوادوال او د موږ هیواد متضرر کیږي. په دې وجه د موږ اساسي تمرکز د اکاډمي په کچه اکاډمیک شکل باندې د پولیسو مسلکي روزنه ده. په اکاډمي کې کومې مسلکي زده کړې دوی ته پرودل کیږي؟ په اکاډمي کې خو موږ خپل نصاب او سیستم ته په کتلو د فعلن دپاره شپږ پوهنځۍ لرو، چې هغه هره پوهنځۍ د کورنیو چارو وزارت موجوده ارګانونو، پرسونل او د پولیسو ضرورتونو ته په کتلو، مسلکي کیدلو ته په کتلو سره دغه شپږ پوهنځۍ کار کوي. چې من جمله یې مثلا د ترافیک پوهنځۍ ده، چون د ترافیک نظام په یو هیواد کې ډیر اساسي او محوري رول لري. بالکل. د دې وجې نه د ترافیک برخورد له ولس سره او په هیواد کې د ټولو عرادو سره هغه باید مسلکي وي. نو یوه پوهنځۍ موږ د ترافیک پوهنځۍ ده، او دوهمه پوهنځۍ هغه امنی پوهنځۍ ده، چې د موږ تر ډیره حده پورې هغه په اصطلاح امنیت داخلي او یا دې ته ورته موضوعات هغه له امنیت داخلي مربوط سوي هغه دي. امنی پوهنځۍ په نصاب او اساساتو کې شامل دي، همچنان جنایي پوهنځۍ چې له نامه یې معلومیږي، او همچنان د موږ د لوجستیک پوهنځۍ چې هغه هم تاسو ته معلومیږي د کورنیو چارو وزارت تقریبا څه کم 2.5 لک تشکیل موجوده موږ لرو لله الحمد، او هغه ټول لوجستیکي اکمالاتو لوجستیکي برخې ته اړتیا لري. نو په دې کې هم پکار ده چې موږ پولیس په لوجستیکي برخه کې هم په مسلکي ډول باندې وروزو. او یوه نوې پوهنځۍ چې هغه اوس د اسلامي امارت له راتګ او له فتح وروسته، یا د موږ له راتګ وروسته ایجاد شوې ده، هغه د کمپیوټر ساینس پوهنځۍ ده، تر څو موږ پولیس ورونه وکولی سي چې هغه په دې برخه کې مسلکي روزنه ترلاسه کړي، او ټول هغه خدمات چې په پولیسو پورې اړوند دي هغه په مسلکي ډول باندې خپل نظام، ولس او خپل هیوادوالو ته وړاندې کړي. اخونزاده صاحب، راځو دې ته چې د دغه محصلینو د زده کړو په برخه کې چې کوم استادان دي، پخواني استادان هم شته دي که اوسني نه دي؟ په دې کې خو لله الحمد په دې ناستو استادانو کې
افسرانو کې تاسو په خپل کولای شئ چې دوی سره خبره وکوي، دوی به خپل ټول تاریخچه لله الحمد دا د اختر پر وځو کې په ژوندۍ بڼه درته ووایي. د پولیس اکاډمۍ چې کله زه رالم لومړی تمرکز دما په دې باندې و چې باید زه د پولیسو په اکاډمۍ کې مسلکي قدر او علمي قدر داسې په هر قیمت باندې ممکن وي دغه باید زه وساتم. او په دې کې هغه حقیقت د قضیې دا ده چې د ټول نظام په سطحه باندې بیا خاص طور د کورنیو چارو وزارت د رهبري او علل خصوص د کورنیو چارو د محترم سرپرست وزیر الحاج خلیفه صاحب سراج الدین حقانی چې کومه دلچسپي په دې کې ده چې په هیواد کې شته علمي قدرونه په هر نهاد کې کوي هغه باید وساتلی سي، د هغوی حوصله افزایي وسي، هغوی ته د معیشت او د ژوند لارې چارې اسانه سي، هغوی ته امتیازات او مکافات ورکړی سي. نو من جمله په اکاډمي پولیس کې هم لله الحمد په سلو کې نوي سلنه ټول زاړه استادان او مجرب استادان او مسلکی استادان له موږ سره پاتې دي. د ګوتو په شمېر که داسې څوک چې هغه د موږ د اکاډمي یا د وزارت داخلي ځینې د اسلامي عمارت تر اشراف لاندې بل کوم ارګان ته تللی وي، دغه نسم ویلی ممکن تللی وي د یو ضرورت په بنیاد، خو نور له دې ځینې چې خارج ته څوک تللی وي او یا خدای نخواسته موږ منفه کړي وي او یا دوی د مایوسی یا بل وجه ځینې خپله وظیفه پرېشي، لله الحمد دغسې پیشه موږ د اکاډمي په کچه یا خو نه لرو یا کوي هغه به د ګوتو په شمار ده. د ګوتو په شمار کور ودان سلامت اوسئ. راځو تراوي صاحب تاسو ته چې د اختر شپې ورځې دي د کاپیسا اولس ته د کاپیسا ولایت خلکو ته د امنیت په برخه کې څومره ډاډ ورکړی ده؟ زرمل صاحب، پولیس عبارت هم د دې نه دی چې دا به د ټولنې خدمتګار وي. نو موږ تېر اختر کې هم تاسو ته مثال درکړو چې په دې برخه کې موږ په تېر اختر کې ډېر زیار ویستلی او ځکه چې دا د وزارت داخلې له خوا نه موږ ته په دې کې هدایت شوي چې تاسو به د ولس د هوساینې دپاره به لا زیات کوشش کوي شپې او د ورځې. موږ په دې برخه کې خپلې یو هماهنګي لرو په ولایت کې، هغه هماهنګي داسې ده چې په دې کې هغه درې ارګانونه چې استخبارات دي، د دفاع ملګري دي، او بیا موږ پولیس دي په سر کې، بیا د ولایت په هماهنګۍ یعنی د ولایت په سرپرستۍ کې دغه غونډه هم موږ کړې ده چې موږ پولیس به د ټولنې خدمت کوو او دفاع ملګري همدغه ملګري چې هغه استخباراتي ملګري دوی به هم موږ سره په دې کې ډېر کوشش کوي چې کوم معلومات د دوی سره وي چې خدا نخواسته څوک بد امنی جوړه نه کړي یا مشکلات پیدا نه کړي پولیس سره به شریک کوي. نو په دې برخه کې مو ډېر کوشش کړی دی، د شپو دپاره هم کوشش دا کړی دی چې پیرې ګزمې چیک پینټونه دا هم سره فعال کړي دي، او د اولس دپاره هم د هغوی مساجد و مسجدونو ته چې کله د اختر لمونځ کېږي د هغې دپاره مو هر مسجد ته خپل دوه پولیس ملګري هغه تعین کړي دي چې د هغوی هم په ښه طریقه او په ښه ترتیب باندې ساتنه وشي. نو وخت هم ورکړی دی او د هغوی دپاره منظم یو پلان نیولی دی که هر څوک کولی شي چې که بیا هر ولایت ته ځي، بیا بالخصوص زه د کاپیسا مسؤول یم، کاپیسا ته که راځي په ډاډمنه پیزا کې هغوی راتګ شي کولی او د هغوی په خدمت کې زموږ ټول پولیس ملګري چې دي دا په خدمت کې. د کاپیسا ولایت داسې ولسوالۍ ځکه زه تا وینم سوشل میډیا کې ډېری هېوادوال هم ګوري، داسې ولسوالۍ یا داسې کوم ځای پاتې شوی دی چې نه یې ورغلی او که ورغلی څه دي پکې لیدلی چې د هغې په لیدلو ته حیران شوی یا ډېر خوشحاله شوی؟ داسې یو تعجب دی فکر به ونه کړم چې که داسې ځای پاتې شوی، ځکه یو خو بیا ځواني ده، کله کله داسې ډېر شخصي حالات کې ځي چې خلک دي نه پېژني چې دا د کاپیسا خلکو سره چې مخ کېږي د هغوی رویه بیا څنګه؟ کوشش مې دا چې زه ډېر وخت یعنی زه چاته ځان معرفي نه کوم چې یعنی زه د کاپیسا قومندان یم او داسې ولسوالۍ زما نه ده پاتې شوې چې زه هغه ته تللی نه یم. تر ډېره حده مې تقریبا د شپې په ډېر ناوخته وخت کې هغه کورونو ته هم ځان رسولی چې ما ته یو چا اطلاع راکړې ده، خبرې راکړې ده چې په پلانکي کور کې داسې خلک دي او هغې بېوسه دي، بېکسه دي، بېګای ته یې نه ده خوړلې. الله دې قبول کړي، ضروري نه وه چې ما د کیمرې مخ ته ویلې وې. کوشش مې کړی هغوی ته هم مې یعنی ځان رسولی دی او چې خفګان راکوي او زیات مې خفه کوي هغه دا دي چې زموږ هېواد د ډېرو یتیمانو نه ډک دی،
یعنی داسې یتیمان مې لیدلي دي چې په کور کې د دغه یوه یتیم نه علاوه او د ده د مور نه یعنی نه سرفره شته نه پلار شته نه ترونه شته نه اکاګان شته نه یې مطلب داسې څوک په سرپرستۍ کې شته چې د دوی په سر باندې لاس راکاږي. یعنی داسې خلک مې لیدلي په هغه مې زړه ډېر دردېږي. یعنی د زړه هغه کوم قلا چې مې ده هغه مې اوس راړنګېږي. او خوشحالی مې دا کوي احساس د خوشحالۍ دا راته راځي چې یوازې په کاپیسا کې نه که په نورو ولایتو تیریږم بیا کاپیسا ته ورځم چې کله د پولیس ملګري د ټولنې د خدمت دپاره ولاړ وي او دوی په خپل یونیفورم کې وي او دغه مؤمنانو مسلمانانو خدمت په دغه اسلامي عمارت په دغه چوکاټ کې کوي او دغه هیواد هم اوس آزاد دی. نو په الله یقینو که دا راته د هر څه نه ډېر خوند راکوي چې خپل پولیس ملګري د مسلمانانو د دغه خپلو افغانانو ورونو په خدمت کې وي نو هم دا راته ډېر خوند راکوي. اجرونه درکی. یو انسان چې اته ورځې بې خوبي وکړي، یعنی اته ورځې چې خوب ونه کولی شي پاتې کېدلی شي، یعنی اته ورځې خوب نه شي کولی، ذهني پوښتنه ده، ژوندی پاتې کېدلی شي؟ فکر کوم ژوند عمر خو د الله په لاس کې دی، خو د ژوند هغه اته ورځې یعنی بې خوبي چې ونه کوي، بې خوبي چې وکړي د ژوند تر ډېره حده به یعنی دا په مشکل کې فری وځي. یعنی که ژوند د لاسه ورنه کړي هم نو داسې به وي چې یعنی مړ ژوندی وي. قمانده صاحب هیڅ خبره نه شته، ځکه هغه د ورځې ویده کېږي، نه ویده کېږي، د شپې ویده کېږي، د ورځې خو باید بیدار اوسو. د ورځې باید کوي خو مشکل نه وي که نه، او که د شپې ویده شي نو هغه خوب یې ورسره پوره کېږي. داسې ده، داسې ده. او نو ماشاءالله ذهن مو فعاله ده. الله تاسو اجرونه درکړي. راځو دې ته چې قمندان صاحب کله چې د کور دپاره د اختر سودا اخلي یا د کور دپاره سودا اخلي، خپله خوښي چې لاړ شي واخلي که څوک ملګري رېږي سودا پسې؟ زه خو خپله سودا پسې نه ځم، ملګري ځي. یعنی شوق شته چې لاړ شي بازار کې خریداري وکړي؟ کور دپاره مې شوق نشته، د بل د کور دپاره مې شوق ډېر. بل دپاره مې اخیستې ده، ځان راته بد م نه ښکاري چې زه قومندان یم یا وخت کې والي وم یا چې زه والي م. نه نه، دا خبره نه ده، خو د ځان دپاره مې تر اوسه یعنی څوک ثابتولی نه شي چې ما د خپل کور ته په خپله سودا اخیستې. او کله چې ځې سودا پسې په ښار کې د خلکو سره مخ کېږي، بیروبار کېږي، راټولېږي، د هغوی په مابین کې ځان وینې، څه احساس؟ ځان عادي احساسوم، او دا احساسوم چې زه د خلکو خدمتګار یم. د عمر رضی الله عنه دور خلافت چې رعایت کړي او خپل سیرت مصطفی صلی الله علیه وسلم چې ولولې، نو مسؤول چې دی که قومندان صاحب دی که والي صاحب دی که بل مسؤول دی، نو هغه به د مسلمانانو خادم وي، یعنی خدمتګار به وي. دا راته انرژي راکوي، قوت راکوي چې ما مخکې لوستلي دي په دیني کتابونو کې، نو په خپله باندې اوس مسؤلیت مې دی. نو الله تعالی یو امتحان کې اچولی یم، الله دې موږ دغه ټول مسؤلین په دې کې کامیاب کړي. نو دا ډېر مې زړه ته یو قوت راوخي چې عام عادي د خلکو په منځ کې ځان وینم او د هغوی خدمت کوم. په دې باندې ځان په دنیا کې نه، آخرت کې په دې باندې کوشش کوم چې په آخرت کې دغه خلکو په خدمت باندې زه خلاص شم او جنت ته لاړ شم. قومندان صاحب، ځینې ملګري ستاسو کله کله شکایت کوي چې قومندان صاحب کله شوروا پخه کړي نو سیرلی حلال کړي، نو کله چې بیا ورته زنګ وخو زموږ ټلیفون نه پورته کړي. نه، داسې ده چې زه خو د مېلمانه مې خوښ دي او شوروا خو که پخېږي خو بیا بیا خامخا بل څوک پخوي، خو کوشش مې دارې که زما خواته مېلمانه راځي نو ډېر ورته خوشحالېږم. البته مصروف په دومره یم که د یو چا زنګ نه جګ شوی هغه باندې د هغوی خفه کېږي، نو خدا به د دې معنی نه شي یو چا به ماته مخکې نه وایي چې دعوت ته در روان یم او بیا واپسې ما موبایل ګل کړی، داسې به چېرته هم په تاریخ کې نه راغلی. ډېره مننه. درنو لیدونکو، خپرونه په دې برخه کې زو لنډه دمه اخلو، بېرته راګرځو. د خپرونې نورې برخې پاتې دي. بېرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. بیا هم خیر اغلاز در تایم درنو لیدونکو، وخت مو بخیر. بیا مو هم لوی اختر ډیر ډیر مبارک شه. قومندان صاحب، راځو تاسو ته چې تعلیمي مرکز څخه مو څومره مسلکي پولیس فارغ کړي؟ د پولیس اکاډمۍ خو تقریبا سی په اکاډمۍ باندې تبدیل شوې ده، شپېته کاله یې پوره کېږي. په دې دوران کې به په مختلفو دورو کې په زرګونو مسلکی پولیس فارغ کړي وي، خو د اسلامي امارت له راتګ او فتح ځینې وروسته موږ څه کم اووه سوه مسلکي پولیس فارغ کړي دي. هغه په دیارلسمه دوره او څوارلسمه دوره کې وو. دیارلسمه دوره د ما تر مسؤلیت مخکې، او څوارلسمه دوره هغه د ما په مسؤلیت کې لله الحمد فارغ شوي دي. چې هغه دوه سوه درې نوي کسانو
او دیغو سی ډیر زه خوشاله ما غدا اوسې د فراغت سره سره موږ چې کله دوی فارغول د فراغت سند او لسانس مرکاو نو د کورنۍ چارو وزارت د شفقت لمخې او دغه د نظام او د اسلامي امارت د مسؤلینو هغه زور احساس او شفقت و موږ دوی ته د دوی د استخدام او د تعین بستی امریه هم ورکړله او هغه عملا لله الحمد انشاءالله موږ رغبه اروي او هغه عملا د هیواد په ګوټ ګوټ کې او خاص طور کابل کې په کومو جینو کې ورته ضرورت و هغه په خپلو مسلکي او رشتوي بستونو کې تعین بست سوي دي او هم د خپل کورنۍ د نفقې ذریعه ده او هم د ولس د خدمت دپاره الله رب العزت مستعد ګرځولي. ډېره مننه. د 1403 کال د پایله څومره نوي پولیس تاسو جذب کړل؟ زموږ د جذب پروسه تقریبا هغه د وزارت داخلي د لزوم دي د احصایې له مخې موږ بیا جذب شروع کړو. سږ کال چې موږ کوم جذب وکړو هغه یقینا د اکاډمي په تاریخ کې بېساری و. په دې معنی چې مخکې چې کوم جذب کېدو فکر کوم هغه به د جنګي ماشین د تقویت دپاره کېدو، خو د اوس چې موږ کوم جذب کوو او سږ کال هم وکړو لله الحمد الله پخوا سره ډېر لوی توپیر یې لرو. زه ډېر ورته خوشحاله په دې سوم چې ما چې کومه تاریخچه 15 کلنه یا 20 کلنه د نږدې تاریخچه د اکاډمي مطالعه کړله او د جذب بهیر مې وکوت، نو په دغه کې په دې 20 کلونو کې ډېر کم داسې د جذب وخت راغلی و چې محصلین تر 15,000 اضافه مراجعه کړي، خو سږ کال لله الحمد شپږ نیم زره یا څه کم 10,000 محصلینو یا مطالبینو مراجعه کړي له موږ سره ثبتنام وکړو په امتحان کې عملا شامل سول او موږ هم د پخوا په نسبت باندې څو چنده اضافه، یعنې 450 نفره هغه موږ جذب کړل او فعلا په اکاډمي کې من جمله 410 کسان لله الحمد عملا په درسونو باندې لګیا دي او یو څه تعداد یې چې هغه یا مریضي ورپیښ سوي دي یا له امتحان کې له کامیابېدو ځینې وروسته څه کورني مشکلات ورپیښ سوي دي، البته موږ د هغوی سره په رابطه باندې یو حوصله افزایي ورکوو او کورنیو ته اطمینان ورکوو او غوښتنه هم له کورنیو دا ده چې هغوی ته هم د راتګ زمینه برابره کړي او هم دلته په اکاډمي کې تحصیل دپاره هغوی وقف کړي. نو لله الحمد دغه جذب بېساری جذب ده. قمندان صاحب بلند کې کراته وایي ځکه چې هیوادوال هم خبرونه ګوري هغوی هم پوښي په دې باندې چې په دغه اکاډمۍ کې د 100 ولایتونو محصلین دي تاسو سره او د کومو قومونو؟ په دې کې بیا به زه داسې ووایم چې الحمدلله ثم الحمدلله کومه داعیه چې اسلامي عمارت لري او کومه داعیه چې موږ په اصطلاح د ملي پولیسو په روحیه او فکره کې کومه داعیه لرو چې دغه پولیس به افغانستان شموله وي، دغه پولیس به د هر قوم او نژاد نمایندګي کوي او دغه خدمت چې پولیس یې ټولنې ته کوي د به هر قوم او نژاد ته رسېدلی وي. هر څوک به په دې خدمت کې ځان سهیم بولي لله الحمد. که داسې ویم چې د اول ځل دپاره داسې سوي د به مبالغه نه وي، د فعلن دپاره د سږ کال په جذب کې موږ د 430 ولایتونو محصلین لرو. د هر ولایت د هغه ضرورت او محلي قدر د نشتون ضرورت سره سم موږ هر ولایت ته خپل سهم ورکړی او حتی ډېره نادره به ده وکړم چې په ټولو محصلینو کې د موږ د بامیانو ځینې 1000 وطنوال په اول نمبر کې راغلی، بلکې په دوهم نمبر کې ماغه راغلی او موږ په اکاډمي کې تر ټولو د خوشي پوهنځی او د خوشي جای یو وطنوالو ته ورکړی ده. د په دې معنی ده چې د موږ د اکاډمۍ شمولیت د افغانستان شموله او د افغانستان د ټولو قومونو د قومي شمولیت یوه نښه ده. ډېره مننه. سلامت اوسئ قومندان صاحب. راځو چې د اختر شپه ده، هیوادوال هم موږ سره دي چې لږ زره هغوی هم موږ سره د اصول ځای په خوښۍ کې تېرې شي. د کوم واده وریژې مو ډېرې خوږې ولې قومندان صاحب؟ تاسو خو درې ودونه کړي.
نو یو خوب دغه معلومات فکر کوم ناسمی اوس خو د کمرې مخې ته یو د سیم نسم ویلی سي متاسفانه زه یو وعده لرم زه یو وعده لرم او درې ودونه نه لرم او د الله تعالی ځینې ډېر راضي یم د خپل شخصي ژوند په رابطه باندې د نسې خدای نه خواسته په شریعت کې درې ودونه ممنوع دي ممنوع نه دي خو لکه څرنګه چې مخکې کومندان صاحب مهرباني وکړه کله کله د افغانستان دردونه د افغانستان د ولس ناخوالي هغه سړی دې ته مجبوروي په جای د دې شخصي ژوند ډېر معیاري کې او یا ټول ضرورتونه د ژوند په نظر کې ونیسي کله کله سړی د هیوادوالو په درد کې ځان ورشریک کړي او هغه حساسې ته د ژوند کومې برخې ته په مالي لحاظ باندې تخصیصیي هغه سړی د هیوادوالو په درد کې ورشریک سي او هغوی ته یې ورکړي دغه د ما ډېره خوښېږي او ورځې خو طبعا د شمشاد تلویزیون د رهبری او یا د اداري ورځې هم نه دي خوړلې زه فکر کوم د ټولو ودونو نه به هغه ډېرې خوږې وي نه دا به هم خوږې خو ځکه د واده لومړی واده ورځې خوږې ولې چې دا بل واده ونه د موږ په طرف کې موږ د پکتیکا یو او هیوادوال به انشاءالله دی موږ غر وي هر طرف د افغانستان بیل بیل رسومات لري د موږ په طرفونو کې په ودونو کې تر ډیره حده د وریجو پخته نسته وریجې موږ نه پخوو د موږ ډیر غوښتنه سیالت یا رسم و رواج ده هغه دا ده چې موږ مالونه حلال کړو غوښې ډیرې وخورو قورمایې شروایې غوښو باندې ځان ماړه کړو نو تقریبا دغه د پکتیا او د پکتیکا طرفونه ټول دغه عادت دي سي ده نو لهذا ما په واده کې وریجې نه دي خوړلې شروع دې ډېرې خوړلې غوښې دې ډېرې خوړلې دي انشاءالله وریجې به هم په ګډه خورو انشاءالله زما په واده کې په خیر سره که خدای تعالی کوي انشاءالله خدای دې دوهم واده به ستا په نظر بس ته ولې ما باندې دومره ظلم کوې ډېرې مننه سلامت اوسې راځو ترابي صاحب له تاسو نه پوښتو چې د اختر لومړۍ ورځ به څنګه فایل کوي چیرته به ځئ کاپیسا ولایت کې به یې که بل ولایت ته به سفر کوي ورځ به څنګه تېرې بیا راځو یوه بله برخه د خپرونې یو څو انځوره د هغې خبرې د اختر لومړۍ ورځ چې فیلو الحمدلله الله هم دې ورته ژوندي لري په لمانځه به فیلو په تلاوت به فیلو بیا د هغه نه وروستو د امیر المؤمنین حفظه الله له طرفه چې کوم هدایت موږ ته رستول شوي دي چې زه خو چون د کونړ یم نور مسؤلین به د نورو ځایونو مسؤلیتونه به بل ولایت باندې وي اکثریت داسې ده چې تاسو د ولس په منځ کې پاتې شئ نو موږ به لمانځه ته ځو تېر اختر کې مې هم داسې کړی وو مشوره مو وکړه مسؤلینو ملګرو چې دا د اختر لمونځ به په یو جومات کې وکړو یو مسجد کې وکړو نو بیا زما خوښه دا وه هغوی ته مې یو مشوره ورکړه که ستاسو خوښه دا وي زه به یو ستاسو د ځان له یو مسجد ته لاړ شم هغوی ویل چې ولې ته زموږ نه بېلېږې ولې مسؤلین ملګري وو بیا ما ویل ستاسو نه خو بېلېږم نه خو په ما باندې حق دی چې ما کاپیسا کې دغه تېر اختر اولی اختر و یعنی اولنی اختر مې داسې و لومړی اختر مې و بیا ما ویل زما لومړی اختر دی زه به هغه ځای ته لاړ شم چې په کوم ولسوالۍ یا په کوم ځای کې شهیدان ډېر شوي وي بیا زه لاړم تګاب ولسوالۍ ته ما تېر اختر په تګاب ولسوالۍ کې په یو مسجد کې چې هغه مسجد والا هم نه خبر چې دلته قومندان راځي بیا لاړم د هغوی سره مې اختر ولمانځه مونځ مې مالته وکړو بیا مې هغوی ته یو څو د ډاډو اطمینان خبرې مې وکړې خپل اولادونه بشین مې د اطمینان مې ولیده نو را روان وخت مې هم داسې ده چې کاپیسا کې به مې اختر وي د خپل مشر د فرمان په اثر باندې چې خامخا چې زموږ امیر المؤمنین حفظه الله چې موږ ته کوم هدایت او حکم کړی دی چې موږ به ولایتو کې پاتې کیږو دا مسؤلین ملګري نو په کاپیسا کې به مې اختر وي انشاءالله د خپل ولس سره بس الله دې په ټولو باندې د خوښیو د خوشحالیو اختر کړي او په خیر دې په ټولو مسلمانانو باندې تیر شي درنو لیدونکو د خبرونې یو داسې برخې ته راځو چې اخونزاده صاحب یو څه انځورونه دي موږ یې دلته پلی کوو ستاسو نظر هم پرې اخلو په ځینو انځورونو ستاسو نظر اخلو په ځینو انځورونو د ترابي صاحب نظر اخلو څه انځورونه زموږ همکاران پلی کوي او تاسو یې پرې هم شنه یه نو ستاسو نظر ورباندې اخلو لومړی انځور به د چا وي او مولوی محمد یعقوب مولوی محمد یعقوب څنګه یو شخص ده
د افغانستان لپاره چې اوس د وزارت دفاع سرپرست وزیر. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. موري صاحب، محمد یعقوب و مجاهد صاحب، دا که زه داسې یو تعبیر وکړم، قائد ابن قائد، مجاهد ابن مجاهد، عالم ابن عالم، د دغه خپل شخصي خصوصیات او د تسیالاره پهت کوم حیثیت ورکړی ده، او د ده د افغانستان په دغه جهاد کې کوم عظیم کردار ده، او د ځواني سره سره چې د کوم ابتکار د افغانستان د وحدت او د یووالي او په افغانستان کې د اسلامي نظام د قیام دپاره وکړو، دغه یقینا تاریخي ابتکار ده. خو له دې سره سره د ځوان مولوي صاحب یو ډیر عظیم هغه څه چې هغه ممکن ډیر کم مجاهدین یا علما ولري او یا نسته، هغه دا داسې د داسې یو والد صاحب شرف ورته حاصل ده، او د داسې یو خاندان شرف ورته حاصل ده چې هغه مرحوم امیر المؤمنین رحمه الله ده، چې هغه یقینا د ټول افغانستان، د ټول امت مسلمه او د ټول انسانیت محسن ده. هغه یقینا د افغانستان ولس او بلکې ټول ځورېدلي ملت او ورسره اسلامي امت ته په داسې وخت کې د جهاد او د وحدت او یوه فکره ورکړله، او داسې یو ابتکار او جرأت یې وکړو چې هغه په تاریخي لحاظ باندې هغه د ویرېدلو نه ده. نو د جناب مولوي صاحب هغه نسبت ته او هغه شرف چې الله تعالی ورکړی، او د امیر المؤمنین رحمه الله د ارجمن یا بچی یا زوی په حیث باندې ده، او دغه دیغه د پاره لوی اعزاز ده، د مجا د سر تاج ده. او ډېرې مننه، سلامت اوسئ. بل تصویر ده چې د ترابي صاحب نظر ور باندې واخلو، همکاران به پلی کړي چې بل تصویر کې څوک ملا عبید الله. ترابي صاحب راځي، ستاسو نظر د ملا عبید الله. ملا عبید الله خون رحمه الله دا داسې یو شخصیت و چې د جهاد تاسیس کوونکي چې کوم و، اسلامي امارت تاسیس کوونکي چې و، د ملا عمر صاحب رحمه الله چې د ټولو مؤمنانو د سترګو تورو د زړونو دردونو هغه دوا وه، د هغه د څنګ ملګری و، او د سپېڅلې عقیدې خاوند، یو پاک بانفسه مسلمان مجاهد انسان چې د دې په مسیر موږ دا کشران اوس هم روان یو، ډېر بانفسه تقواداره، او د اسلامي امارت هغه تاسیس کوونکو نه یو ملا عبیدالله اخون رحمه الله چې ډېر راته ګران. ډېرې مننه، سلامت اوسئ. همکاران به مو پلیکي شیخ جلال الدین حقانی. اخونزاده صاحب مهرباني، ماشاءالله. شیخ مولوی جلال الدین حقانی صاحب رحمه الله دا زو جهادین ها قهرمان ده سی د روسانو یرغل، او روسان هم په خپل توره باندې مات کړي، او ورسره الله رب العزت ده او د دې کورنۍ ته د امریکایانو په ماتې کې او د نړیوال اشغال په ماتې کې عظیم کردار ورنصیب کړی ده. لهذا حقانی صاحب رحمه الله د افغانستان افتخار ده، دی د ټول امت افتخار ده. زه کله د حرمینو شریفینو سفر کوم یا خارج ته بعضې سفرونه کوم، یقینا سی حقانی صاحب سره هغه محبت سی د روسانو د جهاد په دور کې کوم امت مسلمه لري یا د عربو ځوانان یې لري، هلته چې کله سړی وویني د سړي غیبته په دې کې وي چې کاش د حقانی صاحب مرحوم له څنګه موږ ډېر پاتې سوي وای. زه له مجلسونو ځینې او د ده له علمیت او جهادي او ولسي هغه برخور دي، یا د ده هغه کوم څه صله رحمي او شفقت و، له هغې زه ډېر زور متاثر یم. خو لله الحمد، لله الحمد،
ای موږ تاسو پښتانه متل کوي او یای سي باسخانه له بازه نه خالی کیږي. آثار الاباء تظهر في الابناء لله الحمد. په موجوده دور کې د حکانی صاحب مرحوم پرزند گرامی جناب خلیفه صاحب سراج الدین حکانی سی موږ تاسو ټول امت او خاص د افغانانو لپاره یو سایه ده، یو سیوری ده او د موږ ویاړ ده. فعلاً د کورنیو چارو وزارت وزیر سرپرستی کوي او د موږ تاسو له سره د الله تعالی نه کموي. په دې باندې بیا که حکانی صاحب نسته د سړي تنده پرې ماتیږي او د حکانی صاحب مینه پرې ماته وو. الله تعالی دې د قبر د حکانی صاحب له انواراتو ډکې او خلیفه صاحب دامت برکات ملالیت دې الله تعالی ټول حیات ورکړي. او ډېره مننه. الله مبارک سلامات وسې. ملا برجان، ملا برجان پاڑستا سنسر. ملا برجان اخوان رحمه الله یقیناً د امارت له مؤسسینو او په هغه وخت کې سلا کابل په لومړي ځل نو فتح سوی. ملا برجان اخوان د کابل فاتح بلل کیږي او په هغه وخت کې اسلامي امارت په نوم باندې امارت نه بلکې د طالبانو د یو تحریک او افغانستان ته د هغه وخت لغه معزلی او د افغانستان د هغه وخت له جنګ او جدل ځینې د نجات ورکولو سیکوم جهادي اساس شول کېدو د امیرالمؤمنین رحمه الله په څنګ کې ملا برجان اخوند د هغه فوج او د هغه لشکر سپهسالار ده او زه د هغه د یو ډېر لرې ملګري سي یو ځل مې ورسره ملاقات سوی و. د هغه په رهبري کې کابل ته راننوتی یم او له ده مرحوم سره ملاقات اخرنی سوی و. بیا سې په لاره کې کابل ته په نه رسېدو کې دی په شهادت ورسېدو، نو په کابل کې م بیا ونه لیدلی سوی. الله تعالی دې شهادت قبول کړي او الله تعالی دې درجې بلندې کړي. ډېره مننه. څلورم انځور ته ځو چې څلورم انځور کې څوک ده او ترابي صاحب د دې په اړه څه نظر لري؟ ملا دادالله، ملا دادالله اخوند په اړه. ملا دادالله اخوند رحمه الله ټول مؤمنان مسلمانان بیا د اسلام اتلان مجاهدین دي، نوم سره اشنا دي. د استشهادیانو مشر کوپارو ته یو تندر د اسمان او یو دلاور مجاهد او یو دلاور سپهسالار چې د مجاهدینو مشري به کوله، الله تعالی دې شهادت قبول کړي چې بیا شهید شه. نو زموږ د ټولو هغه مجاهدینو چې هغه په سنګر کې بیا سختې او تکالیف ویستل، په کوم وختونو کې چې به مونږ په غرونو کې وو، بیا د کوپارو خلاف باندې به دغه جنګ وو، نو مونږ چې به کله کمې ملګرو ته کمې کارنامې ښودلې شي تاسو داسې کوئ، نو مونږ به ورته ملا دادالله اخوند رحمه الله د ده داستانونه او د ده کیسې د ده هغه ویډیوګانې چې د ده په وخت کې موجود وي، نو دا د استشهادیانو مشر او شهید شوی دی. الله دې پرې رحم وکړي زموږ اتل. ډېره مننه. سلامت اوسې. دوه انځوره نور هم ګورو. دوه انځورونه نور هم شته دي چې په یو به د اخوندزاده صاحب نظر بیا اخلو، په یو به د ترابي صاحب. بل انځور پنځم چې څوک ده؟ ملا رباني، اخوندزاده صاحب مهرباني. ملا محمد رباني اخوند رحمه الله سي افغانان او ټول ملت له نامه سره آشنا ده. نو د تیر اسلامي امارت په دوران کې رئیس الوزرا پاتې سوی ده. الله تعالی دې قبر منور وګرځي. یقینا د افغانستان له هغو شخصیتونو ځینې ده چې هغه د امیرالمؤمنین رحمه الله په څنګ کې داسې یو حیثیت لارو چې هغه نه بېلېدونکی حیثیت و. د هغه شخصیت تر څومره چې ما پېژاندو ډېر دروند او ډېر سنګین شخصیت یې درلود، له عاطفې او له ترحم او له شفقته ډک شخصیت و. نه یوازې داسې د مجاهدینو سره، بلکې عجیبه دا وسې د ولس او مسلمانانو سره
ډیر زور عاطفه او ډیر زور محبت لارو دغه د موږ د کاروان سپه سالار ده او د موږ د کاروان رهبر تیر سوی ده. الله رب العزت د قبر منور کې والله تعالی د برکات په ټول عمارت او په ټول ملت کې شته. ډیره مننه. سلامت اوسې. شپږم انځور ګورو چې شپږم انځور د چا ده او ملا ضعیف اخون دا د اسلامي عمارت چې کله تاسیس سو په تیر دوره کې هغه وخت کې اسلامي عمارت تر څنګ یو ښه ډیر نیک او پیاوړی شخص پاتې شوی او د هغه نه وروسته بیا چې کله دا زندان ته لاړ او دوی کومې سختې وګاللې بیا د ده سره چې کوم معاهده شوي وه پسه ترتیب باندې شي او بیا دا راغلی او دلته وو. نو زه په اړه باندې صرف دونه نظر لرم چې ښه انسان دی، ښه عالم دی او الله تعالی دې وساتي. ډیره مننه. سلامت اوسې کورمدان، خوشحاله اوسې. چای مو ونس که خبرې ډیرې زیاتې وي، اختر شپې چې شي بیا بنډارونه شي، چای او میوه دغسې پاتې کیږي. خیر، پیالې ته لاس کوئ او چای به هم څکو، دغسې به خبرې مې کوو، مخته به سره ځو. نو د خبرونو په دې برخه کې راسره زمونږ یو ځوان هیوادوال چې د لوګر ولایت ته چې دوی هم د خپلو هیوادوالو لپاره داسې یو څه جوړ کړی دی چې په یو برخه کې داسې کار کوي چې خپل هیواد ته، خپلو هیوادوالو ته چې څوک ورسره مخ کېږي او ځای ته ځي هغه ځای کې خوشبو راځي. نو قومندان صاحب، تا مخکې راته ویلي چې تا نن عطر نه دي وهلي. نو ما په دې خاطر نن عطر نه وهلي چې ما ویل یو څوک راځي ځان سره خوشبویي راوړي، نو ما ویل د هغې خوشبویي نه به موږ هم لږ ذره استفاده وکړو که نه. نو هغوی هم له ځانه سره کومه ډالۍ چې راوړې ده یا کومه خوشبویي راوړې ده، او موږ او تالار او راغلو میلمنو ته د اکاډمۍ محصلین چې ماشاءالله ښکلی یونیفرمې ده او ښایسته ښایسته ښکاري، اختر په دو لباسونو باندې هم ډېر ښایسته ښکاري، د خپل هیوادوالو په خدمت کې دي او د هغوی د خدمت دپاره خپل ځانګړی لباس هم کړی ده، دوی راغلي دي. نو هغه ورور راسره ده چې ډېری ورونه به د سیرې سره اشنا یاستې، په سوشل میډیا کې به ډېر زیات لیدلی وي، محترم فضل الحق احرار لوګری راسره ده چې هغوی هم راځي او خپله ډالۍ به هم تاسو ته ډالۍ کړي. احرار صاحب ستړی مشې، اختر مو مبارک شه، جوړ پخیر. احرار صاحب پخیر، اختر مو مبارک، احساس دې مبارک، خدای تعالی دې قربانی او طاعت او عبادت ټول قبول کړي. السلام علیکم صاحب، تاسو مختار مبارک. احرار صاحب دلته بلک زره ودرې کو، اختر دې څنګه را پیل کړي؟ دې بخیر راغلی. الحمدلله نو زه ډیر زیات خوشاله یم، سې سوکاله او په حرام فضا کې اختر المنزو الحمدلله تر اوسه خو ډیر خوندور روان ده. اختر تا څنګه را پیل کړی دا؟ اترونه ډیر خرڅ شوی دي الحمدلله. موږ خو اختر کې ډیر زیات افغانان سي دي له اترونو سره، لونګیو سره، دا موږ د افغان یو رواج ده. نو الحمدلله اخته موږ چې دکان برابر کړی ده نو اترونه ډیر زیات موږ سره خرڅ رواج مشه ده، هغه تر څنګ سنت طریقه هم ده. سنت طریقه هم ده، بالکل. ډیر مننه. سلامت سلام ابال در کوم څه چې تاسو راوړی دي او زموږ مشرانو ته ډالۍ کوي. خو یو وړه غوښته تحفه راوړی، اخونزاده صاحب ته، همدارنګه تورابي صاحب ته، او تاسو ته مې هم راوړی. موږ په اخر کې بیا خبرې لرو. یعنی دوه لبه تی موږ نه زیاتې ورسته سي دي سي نه کمزور دي ان شاء الله. دا کاخون زاده صاحب یو تکړه بهمت سړی ده، همدارنګه تورابي صاحب ټول له سهره سره آشنا دي، همیشه دی ولس په خدمت کې ده. نو دیو جمع غوټه یو ډاټ په ډالې کړه، الله تعالی دې کې دوی قبول کړي. یو لوګي ده، همدارنګه یو تر یو دوړه سنت طریقه ده. ډیر خیر. بس حدیث شریف کې راځي د اختر شپې ورځې دي مناسب جناب په کار خو دغه واسه د سې ځوانانو ته، تاجرانو ته، او هغه له هیواد سره مینه لري، هغه له ولس سره مینه لري، بیا هغه هر محفل معطر کوي، او یا د سې ځوانان چې هغه د ولسونو ژغ تر مسؤلینو رسوي او د مسؤلینو ژغ تر ولسونو رسوي، په کار ده وسې موږ ورته تحفه ورکړې وای. خو دې په بنیاد باندې چې عطر د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک د حدیث له وجې نو سره دا ولای، نو کئ تا خوشی قبول کو او د ځوان په ډیره مینه راوړی دی. الله تعالی دې تاسو کاروبار کې برکت واچي، الله تعالی دې تاسو ځواني کې برکت واچي، خوشاله سو ان شاء الله. او د هر وخت لپاره به
سی مر ضرورت وی زیارمل صاحب د حکملتیا باندې به ان شاء الله تاسو دکان تم درځو جزاک الله تعالی برکت درکې مننه ډېر مننه زم چې د اختر خدای پامانی اختر خو به یې خو بیا به سره اړیکه نیسو په خیر سره خدای پامانی تر څنګ به د خپل پیغام هم اخندزاده سی په خپل هیوادوالو ته پلنډ کې ورکې نو بیا به له خیر سره نو لمړی خو ټولو هیوادوالو ته بلا استثناء د نیکمرغه لوی اختر مبارکی ویم الله رب العزت دغه اختر د افغانستان د مزید وحدت استحکام او په افغانستان کې د موجوده اسلامي نظام د پایداری او استحکام اختر وګرځوي خصوصا هغه کورنۍ چې هغه په اخترونو کې او یا له اخترونو ځینې مخکې دردیدلې دي انقلابونو ځپلې دي په هغو کې به یتیمان وي په هغو کې به کونډې وي په هغو کې به ډېر مظلومان وي هغوی ته خصوصي د اختر مبارکي ویم الله ربالعزت یې وکړي چې د موږ غیور افغانان او غیور ولسونه هغه د دغو یتیمانو په سر باندې په اختر کې لاس را تیر کړي او الله جل جلاله د دې اختر په بنیاد باندې د موږ د اسلامي امارت ټولو مسؤلینو ته بیا خاص طور داسې ځوانو کدرونو او ځوانو قمندانانو او مسؤلینو ته مزید توفیق ور نصیب کړي چې اختر شي شېبې د خپل ولس او بیا خاصا د خپلو مظلومانو په څنګ کې په ډېرې خوشي باندې تیرې کړي او د هغوی خوشي څو چنده کړي بیا دې هم د ناستو حاضرینو ملګرو او خصوصا د تاسې د ادارې او پرسونل او خصوصا د تاسو محترم اختر مبارک وي او الله تعالی دې د لوی اختر دې ټولو لپاره ذریعه د نجات وګرځي ډېر مننه سلام سي ترابي سي تاسو هم خپل پیغام هوا مونږ هم خپل وار ټولو هوادوالو ته یو بل خصوص او بل عموم ټولو مؤمنانو مسلمانانو ته تاسو له طریقې د اختر مبارک وي او اختر دې ورته مبارک وي او زمنن یو پیشنهاد چې بیا از مونږ خپل ملت ته د اوداد چې د یو شنه باید مونږ او تاسو په ټول عمر کې ځان وساتو آینده کې چې د افغانستان د آبادۍ لپاره او د افغانستان د استحکام لپاره دغه جمله ډیره ضروری ده او دغه جمله د تعنی او د پیغور د چپرې خودل شي یعنی تعنا پیغور یو یو ته په یو نامو پیغور ورکول بلبل ته په بل نامو پیغور ورکول دا په افغانستان کې ختمول پکار دي که افغانستان کې تعنا ختم شوه افغانستان کې پیغور ختم شوه افغانستان په خپل پښو ودرېږي موږ الحمدلله افغانان یو افغانان د تعنی سره هغه دغه دی حساسیت لري نو یو خو مې دغه پیشنهاد دی عموما ټولو افغانانو ورونو ته چې تعنی پرېښودل شي او د افغانستان د آبادۍ دپاره چې دغه اسلامي نظام دی د ترقۍ دپاره کوشش وکړو او بیا دویمه خبره چې مې دغه دا ده چې اختر دی نو هغه شتمنو ورونو ته مې خواست دا ده چې کوشش وکړي چې په خپل مال کې د خپلو غرباو یتیمانو بېوزله خلکو حصه هم وکړي او امنیتي ورونو ته مې پیغام دا دی چې کوم پولیس ورونو دي په چیک پوینټونو باندې ولاړ دي ورونو کوم سیلانیان راځي د کوم ولایتونو نه راځي کوم ولایت ته ځي د چکر په بنیاد باندې ځي د سیل په بنیاد باندې ځي نو احترام مې وکړه عزت یې وکړه چې کله هغه تا ته په خندا راځي داسې وندې شي چې ستا د ولایت نه په ژړا لاندل شي تا ته چې په خندا راځي په خندا یې رخصتوه دا مې پولیس ورونو ته او مسلین ورونو ته خپل ټولو ته زمونږ چې څونه پورې مربوطه خپل ځان دی ځان ته مې هم دا خبره ده چې مونږ به هم انشاءالله کوشش کوو چې دغه هیوادوالو د دغه ورونو د دیو د درد دوا شو انشاءالله اختر دې تاسو ته بیا هم مبارک کور مو ودان سلامات اوسئ درنو لیدونکو له تاسو هم ډیره زیات مننه کوو چې د خبرونو د دې شیبو پورې راسره وي او خبرونه مو راسره تر دې دمه ولیدله نو لکه څنګه چې وخت ګورو د خبرونو دغه برخه پای ته رسیدلې ده خپلو قدرمنو میلمنو ته اجازه ورکوم چې دوی به هم خپلو خپلوانو سره میلمانه به ورته راغلي د اختر شپې ورځې دي دوی سره لیدنه کتنه څوک ځي څوک دوی کره راځي دوی به چا کره ځي اختر به کوي نو دوی ته اجازه ورکوم قدرمنو میلمنو ته بیا هم ترې مننه کوو چې خپل وخت مو راکړ او خپلو هیوادوالو سره مو دلته د نږدې نه راغلی او د شمشاد ټلویزیون په سکرین ولید دلی هغوی سره مو هم د زړه خواله او اختر مبارکي وشوه ډیره مننه سلامات اوسئ چې موږ اوازې تر ولسه او تر دې ملګرو ورساو الله تعالی دې د اداره دائما آباد او سرشاره لیدلو مو مننه